نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة أو كما قال النبي كريم صلى الله عليه وسلم يوم ازدي صحابي حضرت عبد الله بن عمر رضي الله عنه اغا فرمائي چه نبي عليه السلام مبارك افرمائل چه ظلم دا د قیامت پر ورځ به ډېرې مضبوطې تیارې وي. ظلم الله حرام کړی دی. حدیث قدسی دی، نبی علیه السلام فرمایي چې الله فرمایي چې ما ظلم په خپلو بندگانو کې حرام کړی دی، په ځان مې حرام کړی دی، نه په خپله چا سره ظلم کوم زیاتې کوم او بندگان مم منع کړی دي چې په یو بل به ظلم او زیاتې نه کوي. ظالمین چې کم خلک ظلم کوي د الله په نیز باندې ډېر ګنده او خراب مخلوق دی. انسان سره ظلم کول خو څه کوي چې حیواناتو سره څوک ظلم کوي، پیشوګانو سره ظلم کوي، هم رب العالمین اغل قیامت پر سزا ورکی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ما تا اللہ دوزخ خو وی دوزخ کے میو خزو لی دلا چی پیشو پی چکو نلگول. صحابت تپوس کی دا اللہ رسول داولی وی دے خزی پیشو ساتلے و بیو تالل بند دیکلا نی ولا پخپل خوراک ورکاو او نی دا پیشو پر خوده چې ځان لا سب دا خوراک انتظام پخپل او کی اغه پیشو د لوګه د لاسه مړه شوا. نو رب العالمین دغه خزه دغه پیشو په جرم کې چې پیشو سره ظلم او زیاته او جهنم تور رسولا او اغه پیشو په پی دوزخ کې چکونه لګول ما تعالی خول. زمارونو حیواناتو سره چې څوک ظلم کوي الله پہ خپکیږي. نو چې انسان انسان سره ظلم وکي الله به پسو نه خپکیږي. اوس ظالم لا الله بعض انسان لا الله سزا صرف اخرت کې ورکي، بعض لا الله دنیا کې ورکي اخرت کې نه ورکي، او په بعض ګنا باندې الله دنیا کې سزا ورکي اخرت کې ورکي. ظلم اغه خطرناک گناہ دا چې پاغی دنیا کې من اللہ سزا ورکی او پا آخرت کې پہ اللہ سزا ورکی. چا چې کم وخت کې ظلم کړی دے او زیاتی ہے کڑے دے، قرآن حکیم کے اللہ فرمائی ولا تحسبن اللہ غافلا عما يفعل الظالمون. ظالمان چې کم ظلم کئی دا سوچ مکو چې اللہ دا دینا بے خبر دے، اللہ تا پتہ دا، اللہ وی ما تا پتہ دا، اسنا دا سوچو نکے جدا خو ما زیادیو کو او دے انسان تا میں ضرر رسو مانا اللہ نا خبر دا سوچ بنکے. وی منگ محلت ورکو دے انسان در لیوم تشخص فیه الابصار، اغیر وزد لبے ساتو بوزو بے
چه کم اروس که با انسانانو دا خپل استرگ بٹ بٹ روخ کی ار سڑی با پریشانه کی پروتی دا خوی دا خیرت سزا شوا دا دنیا سزا سزا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پروردگار ان اللہ لیملی الی الظالم ظالم لمحلت ورکی پرید چی دا ظلم کئی نورم کئی نورم کئی نورم کئی حتی اذا اخذہو لم یفلت ہو چی کل رونی سی بین پریدی بیا پی دا انسان رحم راشی نا مسلمان پی رحم بیا راشی او بیا نبی علیہ السلام افرمائل وکذالک اخذ ربکا القرا وهي ظالمت سنگر آیت میں ارشو دا غرنگی اللہ تعالی چه کم ظالم خلق دے پکلو کی اسیدن کے غرونی سی بے پریدینا یولوی کافرو پا مکہ مکرمہ کے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سرے ظلمون اکڑل اتاسو تا معلوم دا چه دا دین دا پارا دی غریب بے اونے و پشگو بے سملاو او لا سخپو کی بے پڑی واچول راخ کبے دا دا ظلم انتہا دا اس نبے والا گرمی تھی کی کے خود ہے لما کے دا گرمے دا تو نہیں خود ہے ساتا سخت دا گرمی دا پکے او زخمونو کی بے والا شگے چولے اغا ظالم ویچے امیہ امیہ ابن خلف اغا ویچے یم خزیمہ دا بلال تا پوسو ما نسوکو کی دا خو یو مرئی دے غلام دے او دا مکی پا سردارانو کی او سرداریم ما سوک را نویشی دا کافر او دا مکی مکرمی پا سردارانو کی او پا سوداگرو کی لوی سوداگرو پا مدینہ منورہ کی او مسلمان صحابی دی دا پیغمبر علیہ السلام نزدے دوست حضرت سعد رضی اللہ عنہ دا دوارو تعلقات تی او بل سرہ دا اسلام نمخ که دا نبی علیہ السلام دا نبوت نمخ که دا دوار یو بل سر دوستانه وا امیہ پا مکہ کیو سیده او سعد پا مدینہ کیو سیده سعد چی بکل مکی مکرمی تراغی نو امیہ سر بیرواز شپیتی رو لیو دی چی بکل مدینہ شریفی تلار نو حضرت سعد سر با دی رو دا یو بل تجارتی دوستانو حضرت سعد رضی اللہ دویم جلد کے پری رنبے صفحہ کی دا واقعہ ذکر شوید چکل نبی علیہ السلام مدینی شریفی تہجرتو کہ حضرت سعد رضی اللہ عنہ ہوئی چے لکی میرا لچرا شلال بشم مکی مکرمی تا یہ عمرہ باوکم دی چراغ دی خود صحابی دی مسلمان دی نو مکہ مکرمہ کی رد اخپل زور اشنا سرا دی امیہ سرا دی رشدہ اغا سرے لچے حضرت بلال سرے ظلمون بیورکول امیہ تاویی لکا زخور آغلی ممریلا اصلا مکی دا کافر ما تستا دا مرگری نقصانو نرسی دا سی ٹیم را لو گورا چی سوکنی چی دا یو تواف پکیو کم امیہ ورطوی بلکل دا غرمی وقت کی خلقو دی نو دا غرمی با دوارا وزو تواف باو که رسوک با دیو نوینی او چپ پا چاپ پتا خلی با مدینی شریفی تقبل وطن تبیازی اتفاق دو گورا چانا چی اریدلو مغسر ملاقاتو شو دوالا رووتا لبو جهل مخلا ورن اوه لکا داخوا بلا مصیبت پا مخراره دیخ پل اشناتا وی دی امیتا دی کافرتا امیتا دا سوت دی در سرا لکا دا ساعت خونه دی وی دی تاسو دا مونگ دشمن لا دا نبی علیہ السلام مبارک نومی واغشتا امن ورکو دا غیم دادونه کوي اغلم زی ورکو اغسر ممینه اکڑی پا اغم ایمان رولو دا اغم رست کوي او تری دل تمانه بیغمه کردی یرا افسوس ورمان چی زما دا دی دوست سر دا دی امیه سر میلمه نوی نونن بتا سر ما کتلی خورا دا میلمه اغک در تنکو حضرت سعد ورطوی اخو صحابی دی ورطوی چی دا سکار دی بو جهل دا ابو جہل ورطا نبی علیہ السلام دا لقب ورکلو چلے جہالت خاوند
دخ پل نم عمر ابن حشام بے گورا پا ماستر گی مرو باسا کتما پا مکہ بن کے نستا سولار شام تا تجارت لدے زمون دکلی دا مدینی منورے پا خوا کے دا زبا تاسو باندے غلار بندہ کم یا با غلاو ڈوڑے او انتظام دا کم نستا سو کیے گی زبس مون خدل تعبادت لرازو چی تاسو امن پرے دے نمرازو و تاسو بس کوئے دمرا تاسو باندے با تجارتی لار بندہ کم دوالا یو بل سر گرم شو دا امیہ پا کمینس کی مداخلت کی ریخ پل میلمہ تاوی دے ساعت تا ورساعت تا خود اما میلمہ خدا ابو جہل زمون دا کلی مشر دے سردار دے پا دستر گی مرو باسا دا غم مطلب دو چیسے نا دا ساعت خود اقبل وطن تا واپس دار جی غم ماتا پاتے نشی زمون پا سردار ستر گی رو باسے حضرت سعد رضی اللہ عنہ دے امیہ تاوی چپ شتا خود غگ مکوا دستا میلمہ مو طبیعہ دا نما پرنکے دا دکے غگ مکا وستا متعلق و نبی علیہ السلام فرمائی لیلی چیدی با منگوجنو پریدو بینن بس ما میلہ خدا قد رفع دفع شوا حضرت سعد رضی اللہ عنہ مدینہ شریفی تلال امیہ چے کور تلال خذ توی خذ وی دماغ دا مدینہ رور دا یسرب رور یسرب رور سعد خو ما تا یو خبر اوکلا وی سیوے وی ما تا وی چے نبی علیہ السلام وی لیلی چی منگ با دی وجنو نو خذ ور توی چے سلیت ندیشی وجہ لے ننوی دروغ نوی ورہ دیو خو پہ ازمائش کرے ہو کنا معلوم کرے ہو نبی علیہ السلام واللہ کا دروغ وی رشتیا وی خدا وطوی میرے گا اگو سلور سوا میل درنا لرے دے او تپا مکہ مکرمہ کے ترا دے دینا بار موز آگا در پسے دلتا نشیرات دے سنگا بڑی ملکی یارا خزے وی لکی میں دیر لوی غم او سو دادا دروغ نوی رشتیا وی ما با وجنی خبری دی منا گورا دے باتوری وا غلام بے پشا گورا اختر غلام سر ظلم نا کول خوچے معمولی او ٹکے وارد چی نبی علیہ السلام با ما وجنی نبی اولا خوب نور دی دیکھ اللہ دا بدر غذا پی خکلا آغا دینا دا کافر سڑے راغے چی شاہ بے روز مسلمانان زمان پا قافل حملہ کی ابو جہل یولوی لخ کر تیار کر چی لخ کرے برابر کا یو یو مشر گنڈائی دے امیہ پسرا غیبو جہل پھر چرورا لخ کرم تیار کرے دے تا سرم کسے توری موریم در سری یو غلامان نو کران در سری ام برابر کا پخپل بمزے دے ورطوے امیہ چی زخو بڑھے ما سپین گرے ما اوزا مشورا باو کنو پور ترال خزے تیوی چی خزے لخ کر تیار شو دا مسلمانانو خلاف ما پسی مبو جہل راغلیو وی داغا مدینی داغا یسریبی غرور قصر یاد دا یہ را خود ندا یہ را خود وی یاد می دا سوکم وی پام کوا گوارے کلال گوارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دروغ نوی ملکی دی گوارے ابو جہل بیاور پسی راغی علا کشابا امیر را دان تایا روا یہ را دخو ناجوڑا ام بیماری ما او دا دان پدے بدل نوکران درکم غلامان مریان بدرکم عبد در سر لارش ما پرید از بڑا سلیم پا ما سکے ابو جہل امڑکے پیوچے دے پاتی شی زر زمو دے ریمان دل تخوبو نکے اپا علی فلام ورامیو ابو جہل دے با مانا سنگ پاتے کے گی او بل دینن پاتے شو سبا بل مشر بوی زم نزم کی دیشی بل مشر بوی زم نزم دا لکان بوی خامن کے ورچ با پخ پلا نزے پیدا سکار دے امیتوی نانا خام خواب زے جرگے واپس را وستر بڑا گانو چھپا غی کارو نشو دا لکانو سوانانو جرگے واپس را وستا اے گورا دا ما شمان لکان دی مرگ نہیں رہے گی اخو دو دریسا و کسان دی مون خو بزرگونو خلق یو او خام خواب زی مجبور ہے کسڑی چھپا مجبور ہے کسان لے یو او خواقش پا مکم مکرمہ کریر اعلا مضبوط زغل والا خدی توی خدی سامان برابر وا اے سڑیا داغا مدینی داغا صدیق اس خبر دا یاد دا وی او یاد می دا زمنا ورسرا دا لارن بطرا تختم او زان لمی خم دیدار او خاقشت دا چی داغا بیاسو پلار رارو لیم نشی را تختم بد وی خانو گوری لار نشی وسرا وی ندو ابو جہل لکی سوچ کلیو چی دا کاکا خوار دے کی چی گنا دی بمان را تختی خود دی بسنگ مان تختی دا لکانو یوڑلی پی مقرر کلا وی تاسو ببل کار نکاوی خود جدا کاکا دنو نتختی
دن بغیر چاپیرا تاوے گیتا کیونکہ وہ دیکھیے کہ تاسو بتی تاوے گئے گیر چاپیرا یوزے تا چلاڑ دی با خو خیمے بوے خیمے یوزے کے خخ اکڑ دے دمے اکڑا پھر دمے اکڑا خلق ادشو او میال کے سوچو کو جی خلق اد دی او دب اوخ دا خیمے سر خوا کے دان سر تڑا چی خلق ادشو چی دا پدی اوخ پوارو مو تختم نا گانا دی را پاسے چی را پاسے دا غالکان والا روچت شو کاکا جی سکے خیر دی یہ را سے را پاسے دم خواہ کاکا جی کسو بو تلی ضرورتی او دسماتی لی لوٹا دی پکاری بل سے خدمتی دے سر کزو دشے تاسو سر را پاسے دے نا نا مونستا خدمت تا والا لیو کن کاکا جی سر لکے سوچو کو جی غالکان خودن ویخ دی او نن شپا کی خودن شمت لے نظر بل دے کے چتا شپے دمرا شی ال تب سے چل کو منو چی بل دے پڑاو غرزاو اس بیا شپش ونی مشپش و سوچو کہ جٹور خلق خودلی لی بیا را پاسی دا اگا لکان خورتا اگا کینیو لی اگا بیا من دکلے کاکا جی سا خدمت تے سر کود ساسو سلوی خی ہے زیو دش ایسب نشتا ننا منگ سا خدمت تا والاڑو کو بدے پکاری ڈوڑے موڑے دے پکاری سبل سا خدمت تی ننا تاسو زیو دش ہے ننا جی منگ نو دکی گو منگ سا خدمت تا والاڑو لکان خو پی پویو چی کاکا تختی او دیو منگ نسنگ تختی ابو جہل با مورلا ترغیب ورکاو چی گوری دادن گیر چا پیر تاوی گیر تاوی گیر چی مونگ مرو چی دیب دادا پلار مونگ بچ پا دیش دیب سنگ مونگ نتخت پا داگا چل والکی بدر تاو رس بدر تا چی او رسی دا گور دا ظلم انتقام تاوز گورا یادو ساتے زمارونو گوری کتوی چی ما خو چا سر ظلم ہوکا و زیادے میں ہوکا او دا با پٹ پا دیش واللہ باللہ کدا پٹ پا دیش اللہ نا پٹی او ما وی چی دا ظلم سزا دنیا کیم در کئی و خیرت کیم در کئی پریدی نا چی بدر تے او رسو جنگ شوروش چی جنگ شوروش دا پس یو سو مسلمانان ور پا مخشو دیو اس پا خپل اس باندے سور دے زوی ور سر دے شاعت ور سر زویم سور دے دوالا پا اس باندے سوار دی دیو اس کوشش کئی چی پا یو طریقہ زان بچ کم یو بل صحابی دی پا مدینہ منورہ کے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ لدہو داغم تعلقاتو اغیر صحیح کو چی عبد الرحمن ابن عوف پا میں بچ کی اغیر آواز ورکے اے عبد الرحمن اللہ ما بچ کا دا مسلمانان را پسی دے غویر امن لکا چی نبی علیہ السلام لدے بوزم بچ کوم دے آتے مخ کے دے و دے ور پسے دے مسلمانان ورنزدیشو چی ورنزدیشو اس دی خو پا اس باندے پلار اس دی دوارا سوارے دی تو اس خو درون دے منڈا نشی والے لکے سوچو کو جدا خورانی ولی کی گو بس پیشا تا زوی تالا مکلو زوی او گردو زوی او ورطاو گردو چی او با میں اس پکشی او بل دا دے چی زدہ کافر دا مسلمانان بزما دے زوی پا وجلو شی نو چی دے وجلے او ما پاس رازی دا بزی تختے دے لین او را مر کی راشی کن ابو ڈے باوی کن خدای پاک ہوئی زوی نا جوڑا ہوئی خدایا دا زوی میں جوڑ کی خدای دا دا بیماری پا مارا والے او جدا زوی میں جوڑ شی ازرائیل علیہ السلام والا را اے بڑے ستا ٹیم پورا دے پھر روغ اور انزور پیجے لے وکنے پیجے لے دا چا باندے تکلیف را غلی نینو زو او جدرہ پا ما کے دا چی پیرا شی کنے بیا سکدا سے نو بیا بچیم پری دیو خزم پری دیو لورم پری دیو زان بچ کئی زوی وطاو کردو مسلمانان میں غزوی ملکو دا پسیشو چی دا پسیشو را لان دیکن عبد الرحمن لے آواز ورکوی سچل کو ما وی اس نا دی کزے گا دا اس نے ٹوک لے اگر آگے دا پاسے پیدان وروا چھے تک تعلق ہوا سرا دا اگر مطلب دا نبی علیہ السلام لے بوزم کچرت نبی علیہ السلام ولا امن ورکو بچ صحابہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ تبی پرے گئے دا خواشتے پرے دوئے نا دی من وجنو ال تک حضرت بلال چولی دا او دا خواغا اگر شہدے چی اگر پا مکہ مکرمہ کے بے زما پسینہ درنی درنی گٹی خواہ دے او زما خپا کے بے پڑیا چولو پا میں ظلمو نکلی دی اگر یو گونڈے تو خطو چگے اکڑے لا نجاو تو ان نجا امی اے خلکا ورے اگر امی آگا دے گیر دے او کدی نن خلاص شکا نا نگوری زما خیر بیا نشتا کس ابا دل بیا پا گوتو ورلم بیا بسکے گی زما خیر نشتا آگا دے بچے صحابہ دا بلال آواز ہو ادخا آگا امی اچھے پتے ظلمون کردی دی اکم زیدی وی آگا دی پروت تے عبد الرحمن ابن عوف پہ دا پاسا دی اے بچکی صحابو اور من رکھ اگر تی پاسا و تی نپاسے دی بس یو صحابی تورا راواغ اشتاو دا امیر ارغٹو غٹ خیٹے واو لوے سنڈاو
هغه دا چلو که چې لاندې نه یې پکې توره ور ومنډله. د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه خپم پکې زخمي شو، مردار شو. چې مردار شو په دې جنگ کې یو دا ظالم مړ شو، دا مردار. بل پکې ابو جهل مردار شو، بل پکې امیه دا عتبه مردار شو، بل پکې شیبه مردار شو، بل پکې ولید مردار شو. غټ غټ سرداران اغم ظالمانو، اسنګ ظالمانو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیت الله په خوا کې ظلم وکاو، چې مونږ یې کاو ابو جهل आवाज وکاو وی څوک براشي ته خدمت وکي. عقبه ابن ابي معيط یو کافر هغه پاسید وی حضرت وایا یاره وی د فلانکي د اوښانو ګاړۍ ته به څوک لاړ شي، چې د هغه ځای نه یو پیروان راوړي، پیروان خو چې داسې پیروان یې چې د وینو د هغه ګن نه ډکي. وی زه دا کار زه کولی شم، څه پکې وی ته خو راوړه. ده ورمنډه کړه یو ډک پیروان د وینو د ګندګې ډکې راوړه. وی څه پې وکړم؟ وی لږ صبر وکړه چې نبی علیه السلام مبارک په سجده پرېوته، اشاره یې وکړئ پریملی وله ور وغورځو. هغه د حضور پاک مبارک په شاده پاسه ور وغورځو. نبی علیه السلام اقس خپل مونځ کې لګیا دی. حضرت فاطمه رضی الله عنها ماشومه دا چا خبر کړه، اراله وغه پیروانې د نبی علیه السلام د شا مبارک نه وغورځو. چې نبی علیه السلام سر مبارک را اوچت کړه، اللهم علیک بقریش، اللهم علیک ببی جهل وبفلان وفلان، خدایا دا قریش تباکه، یالله دا ابو جهل تباکه، دا مخامخ ناس تو دا عتبه تباکه، دا شیبه تباکه، دا فلان کې تباکه. اغیرن بونه وال او الک دا خو د باندې واقعی من ظلم وکړه، خپل منځ د خپل عبادت ته کای نه کنه دمو ور سره سری، او بیا ظلم هم په کو د بیت الله په خوا کې خیر وکړه، دا به قبلېږي. دا ابو جهل وی په وخت وی دا خیره به قبلېږي. اغیلم پروردگار دا ظلم سزا ورکړه، داسې سزا ورکړه چې دو ماشومانو نابالغ خونو بالغانو خو په عمر کې کم و دا غی د لاسه پروردگار ابو جهل مردار کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې جنگ ختم شو، یو غټ کیو په بدر کې لوی کیو شار او غاله ماله پریوتی وا، وی دا کافران دا وړی په دا کوی کې غورځوی، یو یو به راوړو کوی کې به غورځو، او یا کافرانو مردار ټولې په کوی کې غورځو. یو هغه لومبی ظالم چې امیه دا قصه چې درته ما وکړه دی پاتې شو، وی دی مو غورځوی. وی صاحب دا هغه وجود پړسېدلې دی، بیې کړی دی، رجېدلې دی، چې زور ورکو خپې نیسو راکاګو تی وزي، چې لاس دې زور ورکو راکاګو غم تی وزي. د سره څوک یم دقه دې پشه کې واچې پرې چې دقه دې پروتې ورکړه. ظالم له الله سزا کو ورې نه کړه، لګ مهلت یې ولا ورک. ان الله لیملی الی الظالم، الله مهلت ورکی ظالم له. حضور پاک مبارک فرمای ټیم یې ورک د دې مهلت ته وجنه په نور غرور کې مبتلا شي. هغه وی ګني ما خدای نشي رانی وی، هغه وی ګني د الله د زور نه زه مضبوط زور لرم، طاقت لرم. حتی اذا اخذه لم یفلت، هو چې کله رونی سي بیا مهلت نه ورکي. وكذلك اخذ ربك اذا اخذ القرى وهي ظالمه. قران کې الله فرمایي دقرنګي وي یو انسان خو سکه دوه خو سکه غون کله چې ظالمان شي وي زیرا نسم، او چې کله زرو نسم داسې به څوک چې زما د زور نه به اخلاص کی نشي اخلاصو. دغه لوی لوی سرداران بیا د خخول انتظام نشته، د کفن دفن انتظام نشته، د غسل انتظام نشته، په شلپی کې پریوتل. حضور پاک مبارک راغی دغه پی په غاله ورته درید سوای ورته فرمای وی اے سردارانو د قریش او کافرانو، خوشاله که خپه کدا ما مرستم کړی وای ایمانم راوړو بیا به خوشاله وای کنه؟ وای ما سره خو چې الله کوم وعده وکړه هغه پوره کړه، ما سره الله مرسته وکړه امداد وکړه. تاسو سره چې الله کوم وعده کړی و چې سزا به درکوم او جهنم ته به ملېږم او د قبر عذابونه به، آیا هغه وعده در سره الله پوره کړو کنه؟ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د نبی علیه السلام لاس ونیو وی د الله رسوله ته هغې وجودونو سره خبرې کوي چې پکې سا نشته، دستا خبرې اوري. وی قسم دی اے عمره ستاسو نه زیاتې زما خبرې دوی اوري، داسې تاسو نه اورئ لکه څنګه چې دوی اوري.
ما ته پورا متوجی دی دا د ظالم سزا شو. ظالم څه ته وایي؟ زیاتی کوونکی ته وایي. اده مونږ طالبان خو وضع شی فی غیر موضعه هغه پرېږده. وه مونږ پښتو کې خبره کوو څوک چا سره زیاتی کوي، د چا عزت اخلي، د چا حیا اخلي، د چا مال باندې ډاکه وغورځوي، چا سره ټګي کوي، دا ټول ظالمان دي. چا له بې ځایه سپېړه ورکوي، د چا کور نیسي، د چا ځمکه نیسي، د چا پوله وایي، د چا د بخور اوبه غلا کوي، د چا بوساړه پټوي، د چا د پټي نه غلا کوي، چا سره په سودا کې ټګي کوي، چا سره پیو کې ټګي کوي، چا سره په مساله کې ټګي کوي، چا سره په چای کې ټګي کوي، دا ټول ظلم دی. یوازې ظالم دې ته نه وي چې ټوپک راولي او په چا ډزو کې. دا ظلم خو ډېر قسمونه دي. د مسلمان عزت اغشتل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، اے زما امتا، وایي که دنیا کې د چا یو بل سره د ظلم معاملی دلته قصه خلاصه که ګورئ، اخرت لې موړه، ورشا معافي تې غواړه، بخنه تې غواړه، بدل والا ورکا. لکه حضور پاک مبارک غوندې شخصیت د وفات نه مخکې صحابه کرامو ته اعلان کوي، وایي که ما چا سره زیاتی کړي په دنیا کې راشه مانه بدل والے. ور نبی علیہ السلام خپل امت ته وایي، شفاعت کوونکی پیغمبر خپل امت ته وایي که ما چا سره زیاتی کړي راشه مانه بدل واخلی. داغې والے رانه بدل والے زما دا زړه دی چې د قیامت پر الله ته پر روغ زړه ولاړ یم، او په ما د هیچا څه بدل پوری نی. یو صحابي را پاسېده، وایي د الله رسول زما در باندې یو بدل پوری دی. وایي څه شی دی؟ وایي ما نه د یو ځل څپېړه ایستې وه. ما نه د یو ځل څپېړه ایستې وه. وایي راشه ته ما نه څپېړه وباس. وی نه صاحب چې تا ما نه څپېړه ایستنو زما ملا سرګنده وه، شامې بربنډه وه. حضور پاک مبارک زر ورته خپل کمیس لرې کړ، وایي راشه ته ما نه په بربنډه گزارو بس. صحابه غصه شو، ای د خدای نیکبخته، دا خو ستا زمونږ پیغمبر دی، مونږ خو په ایمان راوړی دی، مونږ د خو د مور پلار نه زیات دی، مونږ به د نبی علیه السلام نه بدل اخلو. وایي دا خو د نبی علیه السلام وفرمایل کړه، زه دې خپل بدل اخلم. نبی علیه السلام صحابه دی پرې چې ما نه بدل وایي، دا مې زړه دی، ارمان مې دی چې خدای ته روغاړه لاړ شو. دې صحابي چې څنګه نبی علیه السلام مبارک ملا څرګنده کړه، راغې او په دې ملا ور پرېوته او په ښکلولو شروع شو. اردتو هذا یا رسول الله، زه به ستا نه د الله رسوله بدل اخلم. دقه مې غرض و چې ستا دا ملا څرګنده وي او زه ستا دا مبارک ملا دا سرمن ښکل کړم. پخکولولو په چپولو به شروع کړه. نو نبی علیه السلام مبارک په خپل اعلان کړی دی، او صحابو ته وایي، امت ته وایي چې ګوره که دنیا کې د چا یو بل سره ظلم زیاتی وي دلته قصه خلاصه کړه، ورشه معافي ته غواړه، نه دې معاف کړي بدل والا ورکا، خو دنیا کې قصه خلاصه کړه. وایي ګوره د قیامت پر ورځ باندې بیا هلته نه درهم شته او نه دینار شته، نه روپۍ شته او نه ډالر شته او نه بل څه شته، هلته بیا قصه بل شان ده. څه شی دی هغه قصه؟ هغه دا ده چې چا چا سره ظلم او زیاتی کړي د ده نه به د هغې په اندازه نیکې اخلي ولکه ورکوي به، او که رده نیکې نی نو د هغه سړي نه ګناه به اخلي په ده به یې ورکوي. یو حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام صحابو نه تپوس وکړي، مفلس پېژنې؟ مفلس غریب ته وایي چې پیسې ورسره نی. مفلس پېژنې؟ صحابه غلی شو. وی ستاسو خیال داره چې مفلس جوړ هغه انسان دی چې بې ماله او بې پیسې وي؟ وی صاحب مونږ مفلس هم ده ته وایو نو غریب او فقیر ته وایو؟ نه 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 نه، مفلس وی هغه سړی دی چې د قیامت پر ورځ الله ته ور مخامخ شي، ډیر منځونه هم کړي. ګوره دا مشکات شریف کې حدیث، ډیر منځونه هم کړي، ډیرې روجې هم نیولي او زکاتونه هم ورکړي. من لقي الله تعالی بصلاه وصيام و زکات، د قیامت پر الله سره په داسې حال کې ملو شي چې روجې هم دي، منځونه هم کړي دي، زکاتونه هم ورکړي دي، لیکن پردي حقونه به دي. آیا ولر د حق په مقابله کې دنه منځونه ورکي؟ بل راشي وې صاحب زمان په حق پورې دي، ها دا دونه روجې پکې والا،
صاحب زمان پہ حق پورے دے دا دون منزون واخلا ابل وی صاحب زمان پہ حق پورے دے اللہ دمر زکات واخلا نو دا دچ سمر نے کے عبادتوں دی غت پ پردو حقونو کے لارشی تش تو قتل تو قپاتشی یا اوز نیکی مرزر پاتی نشی وی دیتا مفلس او غریب وی اللہ ونیسی او دا جہنم میں سے ورو غردے ظلم خطرناک شے دے گو اللہ دے مساعدتی دا ظلم نا خطرناک شے بل نشترے بن اسرائیل سرا دا چوڑیانو خدمتوں نے بن اسرائیلو کول دا پٹو خدمتوں نے بے پہ کول لناو کرانو دا غلامانو دا وینزو دا خدمتوں نے بن اسرائیلو باندے کول بن اسرائیل یعقوب علیہ السلام اولاد دے یا دا فرعون خوب لی وی رشپی او دیمو دا بن اسرائیلو نا یوالک راغے او زما دا کٹ دا خپیو والا او خکت ایراو غور ظلم او سپیل او چتا کلاو پدا مخی او سو سپیلی والا او پا کٹ کیا رکے ناست نو جمیانو کاهنانو نچے کلا دا خوب تعبیر واغشتا اغیوی دا بن اسرائیل یو لک برازی تان حکومت پالی ختمی بری غمجن شو فکر من شو مشوریو کلا دا خپل وزیرانو سروی سیب دا سی بوکو چی دا بن اسرائیل سونا لکان پیدا کی گی ملک وجدو بین خبر خلاصا بس وی شورو کے گور دا ظلم دے کنا چی دا کمی خزی معشوم با پیدا کی دا اب الالو دا مور مخ کی پدا سینا بے وطا لال کا دا کمی معشوم با پیدا کی دا اب وطا لالو بس سیڈیانی مقرر کردو یو یو معشوم بے لالو حضرت موسیٰ علیہ السلام چکل پیدا شو مور دا وقت کی معشوم دے وسرا تنور چولے دے آغا سیڑیان خزی تچاو چې دې کور کې زنانه ماشوم شوی دی پروردگار چې دا سیڑیان سنگ را ننه وتل لا داخل شوی نه دی خو بس په کشه کړه پیدا مور پیش وا الله دې مور دماغ واغشتل ور الله خو انسان حفاظت کوي په یو طریقه کوي چې مور نه دماغ لاړل اما ماشوم بچی را واغشتل نور کې وغورځو حضرت موسی علیه السلام تنور کې وغورځو نه پوهیږي چې هغه سیڑیان څنګه رالل دی تو معشوم سرے دا دیکھو دماغ کار نہ کہیں ہاں ہاں کئی نہ جو لیوا نے نہ داخل دا کور یو گڑ گورا بل گڑ گورا دا سیڑیا نو دا سا خیال لے چلا تنور کے معشوم پرو دے سیڑیا نو کور تلاشی پورا واغشتا او بار اوتل اللہ را دے دماغ واپس دا سی شوی دی چو اور من دیکھنے موسیٰ علیہ السلام تنور کی خمد دار خپل پروتے دا خپل گوتا روی رو جتے اللہ و تو خول چھے گورے دا بچے رے دا بچ کو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی چھے ماں وطا چلو خواہو اقی سڑی روک درہ پیلے میں دو چھتا بل وقت بیدر تو میں چھے آگا اللہ وطا چلو خواہو صندوق جوڑ کا را ما شم پا آگا صندوق کی واچھو ما شمی پا صندوق کی واچھو او صندوق دریابتا اور دریابتا اور دو آگا صندوق رو رو تا تا دا فرعون کورتا اور رسید فرعون رو چت کاو دا فرعون پا کور کتی رجمع من بیلیو موسیٰ علیہ السلام لویشو چلویشو خیر دا غینا مدین تلا یو واقع پی خشوا مدین نا چو واپس راتا اللہ پیغمبری ورکلا پا دویم کال کے فرعون تا دی خپلو کارنده وی چی دا ما شمان خوٹا تو طول وجه نی دا زالا چی کم دا بوداگان دا خو بختم چی دا من کار بسو کئی وی خیاو کال وجه نی بل کال مو وجه نی چی اگا کم کال مو وجه نی نو پا غی که دا موسیٰ علیہ السلام بل رو رو حارون علیہ السلام اپیدا شو موسیٰ علیہ السلام لاللہ نبوت ورکو او الله وتفورا حكمك ولا شو فرعون تنسيتك اذهب الى فرعون انه طغى هو سي ما خد ده په خاندان کې مړ کړي دي یو سړی مولا وجل او بل داد چې زما جبا یو پټې لګون دي صفا خبرې نشم کولې زما رور هارون ما سره مرګره کا وې دا هغه من در سره مرګره کا او تعالی او موجده در کوم یو نه خبر کوم دا لاس چې ترخ کې ومنډې او بارې رو باسه دا برانا کوي او دا کونټه دی وګورځو چې کونټه وګورځول راغی نو اجدها خامار جوړ شو پیدا دی نه خښو زه موسی علیه السلام راغی هارون علیه السلام ورسره فرعون ته دربار کې ودرېد ته څو کې لکه زما موسی نوم دی د بنی اسرائیل مال الله پیغمبري را کړی دا مرور دی هارون په ما ایمان راوړه وی ته پیغمبر بیا فرعون هو خیارو اسره کې را وینم او زما چې تا په پرشتیا پیغمبر هغه ته پته وا زه په مصیبت کې مبتلا نشم معلومات یې ته کوم وستانه خسره
وی زما دا نخ دا چلا سی ترخ کی خو دا او رابی ویس آغی نرانا خطا لکه اس پومی غنده بریخ نیکول وی دوی من نخ میسرا کونتای غردول چی وی غردول آغی نیو لوی اجدها خامار جوش خلی وازکل فرعون پویشو چی دا خو دل لاس نشم وروڑی کدی لاس لاس وروڑی و دا کونتای در تا در مخامخ دا خدا سی خامار دی که خلی در واجو لگو بیغمکی دی په طریقه د سړی سره معامله په کار ده. نصیحتونه یې ورته وکړه، ګوره ته مونږ ماشوم لوی کړی یو، دا دی او هغه دی، ته څنګه پیغمبر یې، ته خو غریب یې، لکه اوسن د بای سړی مړه ده، سب خوار مولا دی، خوار مولا ته او ما وګوره که نه دا بنګړي مې اچولي، بادشاهانو بنګړي اچول، زما یې تاج ته وګوره، ته زما مقابله کې ودرېږې، ته زما مقابله کولی شې، ته خو جادوګر یې. وی د جادوګر مې یو وی دا مصر ټول جادوګران راو باسن چې تا سره مقابله وکړي، که تا وګټله بس تا په حق یې، او که هغې وګټله بیا به درسره ګورو. ډېره ښه ده. هغه زمانه کې مصر د جادو نه ډک و، د مصر ټول جادوګران یې راغونډ کړل، او فرعون ویې چې زه به دا جادوګران که دوی وګټل او موسی علیه السلام یې پړ کړ، د جادوګرو له به زه انعامات ورکړم. ډېر لوی میدان کې د دنیا خلق تماشه لرالل، او ټول جادوګر یو طرف ته دیو، یو طرف ته حضرت موسی علیه السلام او داغه رور دی حضرت هارون علیه السلام. جادوګر بیا فرعون ته اعلان کوي، اواز کوي چې سیب لکه فرعون خو ان ربکم الاعلا زستاسو لوی خدایم، وی سیب که مونږ وګټله، وی تاسو که وګټله ټول به د اسمبلی ممبران یې، من المقربین، ما سره به یې لوی لوی نامونه به درکوم. موسیٰ علیہ السلام سره چې کوم لوی جادوګرو را مخامخ شو، ویستا څه دغه دی څه څه نښه ده، وی دا کونټی غورځو مار به ته جوړي، دا خو مونږ هم کولی شو. هغې هم کونټی راوړی وی او پړ یې راوړی و، هغه میدان کې وغورځول او څه نظربندي غوندې یې کړې وه، هغه لقېدل د هغې پړو نه یې د مار شکلونه جوړ کړي و، هغه کونټی لرګو نه یې د مار غوندې شکل جوړ کړی و، په چا پړو یې پاره مګلې وه، دا پاره چې نور تشینو دا حرکت کوي ګرمېږي، او څه نظربندي غوندې عمل جادوګرو هغه لقېدل. قرآن حکیم کې الله فرمایي وجاءوا بسحر عظیم، الله وایي وی دومره ډېر لوی سحر یې راوړ میدان ته، نو چې الله ورته لوی سحر وایي نو دا به واقعي لوی سحر وي. موسی علیه السلام وړه کې وایي چې د دې سره به څه کوم، دا خو په زرګونو ماران جوړ شو، د هر پړي نه مار جوړ شو، د هر لرګي نه مار جوړ شو، دا به څه کېږي؟ الله ورته امسا دې غورځوه، چې امسا یې غورځوله د هغې نه الله یوه اجدها جوړه کړه، داسې اجدها یې جوړه کړه چې یوه خولۍ د میدان په یو سر کېښوده او بله خولۍ د میدان په بل سر کېښوده، او لکه د سکنجې غوندې چې دواړه خولۍ یو ځای کړې، هغه ټول ماران او لرګي ورڅې تېر کړل، چې څومره او شخوند یې هم پې ونه وو، شخوند یې ونه وو او تېر یې کړل. جادوګر خو پوه و، هو دا جادو نه دی، دا جې چې څوک کړل جادوګر په جادو پوهېږي، دا جادو نه دی، که دا جادو وې دا مار دی، مار خو چې په ځي راځي خو داسې توره توزي خو نیغ روان دی، دا خو بشخونده مو نه وو، دا خو خېټه هم ډکه نه شوه، او جادو خو په سترګو سړي ته ښکاري او په حقیقت کې هغسې نه، دا خو حقیقت کې زمونږ هغه پړي مړي هغه لرګي مرګي هر څه ختم شو. هغې پوه شو، موسی علیه السلام ته تا څه دعوه ده؟ وی دا زما معجزه ده، زه د الله پیغمبر یم. مشر جادوګر نور سره سره تاسو څه خیال دی؟ وی صاحب دا معجزه ده، دا رښتینی پیغمبر دی، دا جادو نه مونږ پېږو. ګوره ډاکټر په ډاکټر پوهېږي، مولا ته مولا معلوم وي، زمیندار په زمیندار پوهېږي، هر سړی زمینداری نشي کولی. ما هم یو ځل دا زمیندار نه یوې واغېشته غوان پکې مې تلا کړم، دا یوې کوم خو چې یو کیل مې روان کړه چې شړق شو، دغه غوی خپه مې پې وواله، هر سړی پنډ نشي وړی. ما غوندې سړي ته جبوجیا را په سر کښې خپې به مې کږې وږې ځي راځي، هر سړی په خپل فن او په خپل قصب پوهېږي. جادوګر وویل ته د خدای پیغمبر یې، ته رښتونی. ټول جادوګر چې څومره و په موسی علیه السلام او د موسی علیه السلام پره بې ایمان را وړو مسلمانان شو، هلته فرعون یوازې پاتې شو. ښه، ما سره نه ما نه بغیر هم ایمان را وړو، تا سلا کړې وه، ښه مقابله شروع شو، پرېږدم هم نه. موسی علیه السلام قوم ته ځای چې ځو، جادوګر ټول مسلمان اسرائیل ټول ووت، الله را تپوس کې پکه مزو، وی دا لار ده چې په هغه لار روان شو، هغه په دریاب ختمه شو،
او فرعون د شپګ لکو فوجانو د لخکر سره را روان دي شپګ لکا اسونه دیو اتیان دیو خان دیو توری دیو نیزی دیو غشی دی ټول مسلح موسی علیہ السلام تقوم وی چې لار دی غلطه کړه خو په دریاب مونږ ورلو موسی علیہ السلام ما ته الله دا لار خولې ده وی دا خو دریاب دی ان لمدرکون دا فرعون خورا ورسید سره د لوی لخکره دا څه به مصیبت وړېدو الله ته موسی علیہ السلام رجوع کړه وی څوکم وی دا کونټه دا لمنا درکړه دا خو د کمال شی دی دا شعیب علیہ السلام ورکړې وه دریاب لا یوسه شی چې دریاب لا کونټه یوړه دولس لارې ورته جوړې شوې دولس قومو د موسی علیہ السلام هر یو قوم په جدا جدا لار وی شبه زه او په هغه دریاب په هغه وخت کې الله هوا چلول ځمکه ورته اوچه شوه او اوبه دي اوبه ورته الله داسې لکه د شیشې شفاف کړې چې یو ډله بل ویني په لاره ځي چې یو بل نه ذهن کې پریشانی رانشي دې پورې وتل فرعون چې راغې سره د لښکره قوم ته څه وایي وم لیدل زما دې داسې زور دی چې زما د دبدبې د وجې نه دریاب کې لارې جوړې شوې وم لیدل او زما دشمن پې پورې وته وي هغه اسې هوښیار و د فرعون چې دریاب غالې راغې اس نه ته جبریل علیه السلام ورغې ده واګ ونیونی ورېخ کړه مخکې کېږه اوس به د ظلم پته لګي تا خو بني اسرائیلو سره ظلمونه کړي دي تا خو ورله ماشومان بچي د میندو رسینو د پاس حلال کړي دي تا خو دا اوس د هغه ظلم انتقام خو اخلم که نه رونو ما درته وختي وي که نه چې د ظلم بدل الله یوازې دنیا او یوازې اخرت کې نه بلکې دواړو کې اخلي دنیا کې مخلي اخرت کې مخلي اوس نه سره پېږم بس دې ور مخکې شو فوج ور مخکې شو او لوی دریاب دی دریای نیل چې دی ورغلل سنگ دریاب ته شپږ لکه لښکر د فرعون او د دریاب دې مینځته شو موسی علیه السلام پورې وته وایي دا کونټی دی اوسه یې دریاب له په کومه کونټی چې دریاب لارې پرېږدي په هغه کونټی به بندېږي چې کونټی یو له دریاب یو بل سره وجنګېد فرعون هلته چغې کړې آمنت برب موسی و هارون لیکن دغه د زنکدن ټیم و هغه وخت ایمان نه قبلېږي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی بخاری کے حدیث شریف کے وی جبریل علیہ السلام راتوے اے اللہ رسول یار ارمان کاغه وقت لی دلے وی ناشنا ٹیمو چې فرعون غر کېدو چغه کړي او زن کدن شورو او د موسی او د هارون پر رب میمان دے وی ما ور من رکھ او د دریاب د ویخ نه می تور خټ راو وستو په داخله کې می وته ور غردول جبریل علیہ السلام فرمائی نبی علیہ السلام ارمان کاغه وقت لی دلے ذلیل می کرا سوا می کرا شپاگ و لک و لخکر و وزیران ممبران چه سمرو پل پروردگار مردار کرد او اغاز مکا و رسناها الى بن اسرائیل اغا اللہ بن اسرائیل تور کرد فرعون غند ظالم ابو جهل غند ظالم نمرود غند ظالم شداد غند ظالم عادیان غند قوم سمود پشان قوم ظالمان ظلمون اکڑو اللہ پری خودن نا تبا برباد اکڑو نو اللہ ظالم نپری گدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حضور پاک مبارک رشتو نے اغوی اتق دعوت المظلوم اے انسانا دا مظلوم دا خیرونا ہو یارے گا گو رہے دا مظلوم دا خیرے کے لئے دا آہ کئی دا فوراً پا سکنڈون کی دا اوریہ دنو چتی گئے واللہ ترسی گئے او اللہ سوئی اللہ وی ما یارے گا فکر مکوا لانصرنکا ولو بعد حین لام د تاکید د پاره طالبان په پیږي زب لازم منستم داد کوم لږ وخت پس په خیر دی خو امداد به وکړو او زمون د پښتانه نو د حدیث مضمون هم دی چې د کفر سره الله وطن روانه خو ظلم نه برداشت کوي کفر برداشت کوي خو ظلم نه برداشت کوي حیوانات سره به ظلم نه کوي ذاتې به نه کوي نوکر سره به ظلم نه کوي خزه سره به ظلم نه کوي بچو سره به ظلم نه کوي پلار سره به ظلم نه کوي گاونډي سره به ظلم نه کوي دوکا خیانت تگی کنزل دبل عزت اغشتل دا ټول ظلم دی او کتوی نا ما نخزوب تا پوست شکولی زو خسیب دا کلاشن کوپو او دا کارخانو او دا جیداد خواندیم دا سوچ اوکا لا تحسبن اللہ غافلا اللہ غافل مگرن ستا دا پاس یو طاقت شتا گوری خان ستا دا زور دا پاس دا بل چا زور شتا ستا دا سی یو ذات پسر دا پاس دی چتا ویني او نبی علیہ السلام فرمایي چې انسان خو سکه چې دا ساوی په یو بل کم ظلمونه کوي د قیامت پر ورځ بلدین دی یو بل نه الله قصاص اخلي
وی اغا چیلی چیغا بیخ کرو دا او اغا چیلی چیغا خکراور دا نو خکراور چیلی خو پا دنیا که پا بیخ کرو بانده غزار کئی که نکئی دا قیامت برد با دا خکراور چیلی اللہ را ولی او دا بیخ کرو با من اللہ را ولی دی بیخ کرو لبا اللہ خکری ورکی دا با پی ووی کم غوی چی پا غوی حمله کردی دا قیامت که با اللہ را دا غوی نم اللہ بدل خلی کم سندا چې په بل سندا حمله کړی د قیامت کې به الله په هغه سندا راځي بل نه انتقام اخلي ساروی به هم د یو بل نه بدل اخلي د هغې د ظلمونو انتقام به هم الله اخلي هلته قیامت پر ورځ بیا به الله د ساروی خورې کړي او دغه رنګې د انسان نم دی مقتول به راپاسي نبی علیه السلام فرمایي د قاتل سټوکې به یې لاس کې نیولې او الله له به یې بوزي عرش ته هذا قتلني الله د وجلې م د وجلې م بیا د هغه خوښه ده که معاف کوي یې هم او که جهنم ته یې ورغورځوي هم رونو یاد وساته ظلم کلګ نه وی لګ معمولی غوندې یو پیاله وینه چې دا چا دې توې کړ یو پیاله د دې په سبب هم جهنم ته دی دا مسلمان وجل خرسته خبره ده د بل مال غشتل د بل عزت غشتل بل سره ظلم کول دا به نه وی زه زوره وریم او زه طاقت منیم او زه خو دې ما سره هیڅ هم نشي کولی والله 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 درې قسم مې درته وخوړل چې دا په دنیا کې هم درنه الله را دې انتقام به اخلي خیرت کې به هم درنه اخلي یاد وساته نو الله دې موږ د ظلم نه وساتي او کله چا یو بل سره د ظلم معاملې دنیا کې بخنه غواړه شته که نه د دنیا روز او که دنیا کې بخنه ونه شي نو بس اخرت کې بیا د دې وبال شته نو وروڼو ما درته وایي چې درې قسمه ګناهونه دي یو هغه چې الله په دنیا کې پې سزا ورکوي اخرت کې نه ورکوي یو هغه چې الله صرف اخرت کې پې سزا ورکوي یو هغه ګناه ده چې الله په دنیا کې هم سزا ورکوي اخرت کې هم پې سزا ورکوي چې هغه ظلم دی ظلم ظلم بنا کوي قطعا بنا کوي دا به پخپل طاقت بغاوی رکی گینا پخپل کلاشن کو بغاوی رکی گینا پخپل ارور ولی او پخپل قومیت بغرور نکی بدا بڑا که سوچ که چیزن انسو نا ظلم کو تا دا اللہ نپتنا اللہ وینی مالو پی اللہ سزا رکی اللہ دین دا ظلم انو نوست دی فیروزا غمی پلاس کی اچولی شی او کنش اچولی دا غمی ممی دا دی اس قسم سے ثبوت پا شریعت کی نشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مہر دا پارا دا سپیرو زرو گتا جوڑا کڑے وا تقریبا سلورنی میں ماسے او پاگی محمد رسول اللہ سرزا مہر لگولو نو کسلی دا سی دا سپیرو زرو دمرا گتا ساتی بعضی علماء دا مونگ دا عقیق دا غمی متعلق لکی چی دا عقیق غمی کسلی پا سپیرو کی بندی دا مونگ بعضی شارحین دا حدیثو لکلی دی او هغه داسې اندازې سره بند کړي چې هغه سرمن سره غمې لګي وي د زړه د بیمارۍ لپاره علاج دی او نور دا ګوتې موتې دا د ښځو دا ډول د ښځو دی سلوله دې استعمال نه دی په کار دوه کې چې الله موږ د ظلمونو نه وساتې موږ د مصیبتونو نه محفوظ وساتې او خدایا که چا سره موږ زیاتي کړي ظلمونه هم کړي خدایا موږ ته د هغې عفو وکړي او پروردگارا د دنیا د آخر د عذابونو د قهرونو نه محفوظ وساتې د وطن ته دعا کوي چې الله زموږ په دې وطن کې امن و امان راولي او دا کم د مسلمان ملي چې تويږي الله را دې حفاظت وکړي خدای ته زموږ د حیا او زموږ د ایمان زموږ د اولاد او زموږ د جماعتونو زموږ د کلو زموږ د ښځو نه حفاظت وکړي کم مسلمانان چې په خپل وطن کې به کور شوي دي الله خپل وطن ته د خوشاله واپس نصیب کړي اخر وخت په خلیله کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله حالا هم یو تپوس داسه دی چې کوم خلک د سوات او د بنیر او د مختلفو علاقو مهاجر شوي دي نو دوی به په دې خپلو کیمپونو کې پوره مونځ کوي او که د سفر به مونځ کوي چونکې دا ښکاره خبره ده چې د دوی دلته کې مستقل لکه عارضي دی خو لکه دلته کې د دوی اقامت دی کور ورسره دي بچي ورسره دي د خوراک سکاک انتظام یې دی او دا هم ښکاره خبره ده چې د پنځه لسو ورځو نه دوی دلته کې وخت زیات تېرېږي دا لازمه نه ده چې دوی فوري واپس شي لکه دا ښکاره خبره ده نور وخت یې مشو او حالات داسې دي چې دوی دومره زر نه شي واپس کېدی نو دوی به په دې خپلو کیمپونو کې پوره مزد به کوي د سفر متعلق بله مسله داسې ده چې د سفر کې هغه مونځ چې هغه څلور رکاتو والا وي نو هغه به دوه رکاته کوي او چې کوم دوه رکاته یو خو په خپل ځای دي او چې درې رکاته د ماښام دي هغه هم درې رکاته کوي او کوم انسان چې هغه د کور نه کم از کم د شپږ او یو کیلومترو د سفر په اندازه روان شي چې د دا خیال یې چې دې هغه ځای ته دي چې د خپل کلي د وطن د حدودو نه هغه تقریبا شپږ اتیا کیلومتره لري پنځه څلوېښت پاخه میلونه اته څلوېښت پاخه میلونه شپږ اویا کیلومتر تقریبا ته جوړیږي نو دې د کلي د حدودو نه چې بهر شي نو دې به د سفر مونځ شروع کړي
او ترسو چې د خپل کلی حتی نی واپس شوی سفر بکی و دا علا چې د په یوځای کې د پنځلس لس ورځو د اقامت نیت نی او که یوځای کې د پنځلس ورځو یا د هغې نه زیات د اقامت نیت وي بیا به خپل لمونځ هم پوره کوي او که یوځای کې داسې ځای وي چې د شکي یاره زه به څو ورځې سارېږم نن زم واپس کېږم خپل کلي ته سبا واپس کېږم بل ورځ واپس کېږم نو اگر که په دې کې میاشتې تېرې شي او چې پوره یقین د پنځلس ورځو ویني شکي خبرې نو دې به د سفر لمونځ کوي او په سفر کې د سنتو متعلق مسله داسې ده چې زموږ عام خلک په سفر کې سنت لمونځ نه کوي داسې نه ده سنت مؤکد صرف دومره ده چې په سفر کې د دې حکم د زوائد سنتو ګرځي لکه هغه تاکید د سنتیت لږ کم شي کم چې په هزار کې و په خپل کلي کې و سنت به پرېږدي نه که چېرته داسې وه چې ګاډۍ ورته نه ودرېده صرف فرد نه ودرېده باقي نه ودرېده او یا مثلا ګرمي وه یا یخني وه یا باران دی یا ګلی ده یا تلوار یې درېره زیاته ضروري مثلا بیا پرېښودی شي ورنه که داسې نه وي نو دوی به خپل سنت ورسره کوي د سنتو مرتبه نه وه دا کمه شوه خو مطلقا سنت ورته معاف نه وي او سنت لمونځ دی کوي د سړی په سفر کې نفل لمونځ کوي تهجد هم پکې کولی شي صورت استخاره او دارنګې صورت تسبیح نور نوافل هم کولی شي سنت موقد مرتبه خو ډېر اوچته ده سنت پرېښودل په سفر کې نه دي پکار امام پسې که یو سړی مسافر ودرېده دی به بیا پوره لمونځ کوي سفر لمونځ به نه کوي پوره به کوي او چې ځان لمونځ کوي نو دی به دا سفر لمونځ کوي او که مسافر امام شو نو دی به د مانځه نه مخکې ده نیت تللو نه مخکې به دی اعلان وکړي چې زه مسافر یم او چې کله سلام وګرځوي نو دی به بیا هم اعلان وکړي چې زه مسافر یم که څوک مقیمین وي نو هغه دې خپل پوره لمونځ وکړي خرابل ملګري تپوس کوي که یو سړی یو ځای کې نوکري وي ملازمت وي او دی هفته په هفته کور ته ځي راځي دی به څه کوي نو که دی د نوکري ده او دی هلته کې مثال په طور په هوټل کې دېره دی یا یو ملګري سره دېره دی یا هسې د نوکری په یو کمره کې دېره دی نو او دی بل یقین هفته په هفته کور ته ځي راځي او د سفر مسافت یې دی لکه چیهتر کیلومیټر لرې دی خو دی به سفر لمونځ کوي او که دلی هلته مستقل کواټر ورکړي هغې کې دی مستقل پخلی کوي او هغې کې د سامان پرېوتي ده د بستره پکې پرته ځان له کواټر دله میلاو شوی دی یا خپل ذاتي مکان یې اخیستی دی ذاتي ملکیتي اگر که دې هلته کې هفته تېروي دا داسې شو لکه د سړي دوه کور وي نو او د دواړه سفر په مسافت وي نو دی به په دواړو ځایونو کې دواړه خپل اصلي وطنونه وي دواړه خپل اصلي کورونه وي بیا پوره لمونځ کوي دا بل ملګري تپوس کوي چې په مانځه کې انسان ځان ګرئ که د ضرورت ته وجې نه یو انسان بغیر د بعضې وخت وجود کې داسې خارښ پیدا شي چې دی لازمن هغه ځای ونه ګرئ نو تشویش پیدا کېږي نو خیر دی که یو ځل نیم دی هغه ځای وګرئ خو بې له ضرورته ځان ګرول دا په مانځه کې مکروه دي او که دواړه لاس یې پکې استعمال کړل په ګرولو کې نو بیا خو لمونځ فاسدېږي عمل کثیر شو او که یو لاس یې بار بار استعمال کړ نو هم د عمل کثیر کې حسابېږي عمل کثیر ډېر عمل ته وایي په هغې لمونځ هم ماتېږي عمل کثیر خو لکه دغه ډېر عمل شو خو زموږ فقها په دې کې اختلاف لري راجح قول دا دی چې یو سړی ولاړي او داسې عمل له ده نه صادر شي چې که بل سړی د لرې ځای نه ده ته ګوري نو په ده ګمان دا کوي چې دی په مانځه لرې ولاړ دا عمل خو څوک لمونځ کې نه کوي دا بغیر لمانځه نه ولاړ دی دا عمل کثیر شو او که یو سړی په دا ګمان کوي چې نه دا خو په مانځه ولاړ دی او داسې عمل کوي چې دی په لمونځ ګزار ښکاري دا عمل قلیل شو نو یا په دواړو لاس یو سړی عمل وکړي یا درې داسې عمل وکړي په یو لاس یې وکړي هغه ډېر ښکاري دې د عمل کثیر سره لمونځ فاسدېږي او بې ضرورته په مانځه کې حرکات کول دا مکروه وي بیا عمل قلیل یې مکروه ده کراهیت کې راځي تابل مرګي تپوس کوي چې ګزار دوه کسان یو امام یو مقتدي وي او دوی لمونځ کوي او درې ملګري راشي دوی کې دا دي چې زمونږ چې امام سره یو کس وي نو دوی کې دوه قوله دي دا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ دا دوال ورے خدا را کی دا مقتدی رو سردا سے ادری گی لکہ صف کے ولاڑی بالکل متصل دی ادری گی اور اس لکی کی بدینہ مقتدی او امام محمد رحمۃ اللہ علیہ وے چھنا دا مقتدی دے امام نے لگرس شی دا سی دی ادری گی کہ دا امام پوندا او دا مقتدی پنجہ برابری دا مقتدی دا امام دا پوندے نہ بخ پنجہ نہ رستو کی دا امام پوندا او دا مقتدی پنجہ برابری دا راجح قول نے او بیا کدی دل دویم مقتدی راغی
دا پتو لگے دلا نو دا مقتدی دی او دو قدم کے دان دا رست کی غط او دو قدم دی والی او نیخ دی را رست شی چے دا قبلے نے مخ اسی رو نکرنے او کدا سیو کی چی او قدم نم دی را رست شی او قدم امام مخ کی شی لاکہ خبر را سب برابر شی دا دوارو او کو درے مصراغ درے مصر او درے گی او دن من فوتن کی امن دا سیو کی جو خید رب تولا را چی چا تا مسئلہ نہیں معلوم ہے بل مصر یا کس طرف تو درے گی نازی بہنے کئی نی برارو سوچی او دو غٹ قدمون بوالی او صف تا بزان رو رسی صف پاندازا او بل سری بو سرو درے گی دا طریقہ را دمان دا دا بل مسئلہ مرگری تا پوس کئی چی سرے امام قراءت کئی او دے بنشی امام تا درے آیات پورا کری او بیا دی پا قراءت کی غلط شی یا بن شی تو در فتح دور کو نہیں ضرورت نشتا درے والا آیتنا یا یو ادد آیت چی در درے آیتنا ولو برابری پا دی مسکی با دیر رکو لدی بل فرس که در لچا فتح ورکلا او در فتح واغشتلا نو خیر دی لیکن که در درے آیتنا کم ولو آیتنا کم که دی قراءت کی خطا شو یا یو ادد آیت چی در درے برابری دا غیر مقدار نکم که دی غلط شو نو دی در فتح انتظارو کی میرے در ابھی بل سو فتح ور کی فتح انتظار دیو کی تو مثلا سو کلو دفت ہیں او یا دلا چا فتح ور نکا بل صورت تے شروع کی تلازم خبرنا او پاری بان دیخ پل منصر تورا سے جزاکم اللہ